تفسیر زما د مینې د پستر ګوکړه کې آس سکوت وجود میں هم په ځواني مر ګوکړه کې آس تفسیر زما د مینې د پستر ګوکړه کې آس سکوت وجود میں هم په ځواني مر ګوکړه کې آس کړم هیڅ د تر کستر کې غړو ما مړ کې ګام کړم هیڅ د تر کستر کې غړو ما مړ کې ګام مرید آم دمینے زان پز بر گکڑا کے آس سکوت وجود میں ہم پر زانی مر گکڑا کے آس تفسیر زماد مینے پستر ګوکړه کې آس سکوت وجود میں هم په ځواني مر ګوکړه کې آس راه خاخت رکې پسمرا باڑا دیتا دے پورے غرب جر گکڑا کے آس سکوت وجود میں ہم پر زوانی مر گکڑا کے آس تفسیر زماد میں نے پستر ګوکړه کې آس سکوت وجود میں هم په ځواني مر ګوکړه کې آس داستر ګدا شرابو جام دې خمار میکڑا اوزر میں بیا پتر گکڑا کے آس سکوت وجود میں ہم پر زوانی مر گکڑا کے آس تفسیر زماد میں نے پستر ګوکړه کې آس سکوت وجود میں هم په ځواني مر ګوکړه کې آس مرسوم پرن چور جنادا ایو بی خو دیتا مرسوم پرن چور جنادا ایو بی خو دیتا دزڑا لک لیواتے تلل زر ککڑا کے آز سکوت وجود میں ہم پر زوانی مر گکڑا کے آز تفسیر زماد میں نے پستر ګوکړه کې آس سکوت وجود میں هم په ځواني مر ګوکړه کې آس وکړل کوتر منو محترم اوریدونکو دا غزل په کلام د محترم لیکوال ایوبی او شخص افتاسور الغزالی مرتوسل.